د ډاکټر نجیب له قبره د ملي امنیت سلاکار لیدنه شخصي که رسمي اقدام بیا هم خرق لاست د افغاني ولسمشر ډاکټر نجیب له قبر ته د ملي امنیت شورا د سلاکار هم حمیدالله محب ورتک له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شو. د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار ډاکټر حمیدالله محب د سه شنبې په ورځ د 2020 میلادي کال د می په شپږویشتمه د پکتیا ولایت امنیتي وضعیت ارزونې پر مهال د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله قبر ته هم ورغلی. د طالبانو د رژیم د نسکورېدو وروسته دا لومړی جګ پوړی افغان چارپاکی دی چې د ښاغلي نجیب قبر ته د دعا لاسونه پورته کوي. د حمیدالله محب دغه ګام د غبرګونونو تر څنګ د یو شمېر کسانو ټینګ هرکلی له ځان سره لري. د کابل ژورنالیزم انسټیټیوټ استاد حمید مروت چپیلې ته وویل چې ډاکټر نجیب د هېواد پالنې له اړخه د ترمنځ په ځانګړې توګه ملي او دفاعي ځواکونو کې خورا ډېر پلویان لري چې په دې سره هغوی هېوادنۍ مینه لا پسې پیاوړې کېږي. دوی زیاته کړه د امنیت شورا سلاکار پکتیا ته تللی وو او شهید نجیب الله مزار څخه یې لیدنه کړې. په ټولنیزو رسنیو کې عکسونه خپاره شوي. د عکسونو په لیدو د شهید ډاکټر نجیب الله دغه خبره رایاده شوې چې ویل به یې داسې ورځ به راشي چې موږ به مړه یو، شاید قبر هم ونه لرو، خو باور لرم چې د وطن اکا ځوان به د وطن د یو نوم ورکې سرتیر په حق کې د خیر دعا کوي. مدني فعال ماریا توتاخیل د چیفیلې ته وویل ډاکټر نجیب قبر ته د حمیدالله محب ورتګ تاریخي ګام دی چې تر وړاندې هیڅ جګپوړي چارواکي دغه جرأت نه ده کړی. زه هیله منده یم چې زموږ حکومت لکه د نورو چارواکو قبرونو لپاره بودیجه ورکړي. مزارې جوړ محب صاحب باید پر دې کار وکړي لکه څنګه چې د فهیم قبر جوړ شو. د مسعود قبر جوړ دی، د ډاکټر نجیب الله مزار هم جوړ شي ځکه هغه یو تاریخ دی. د اغلې توتاخیل په وینا د نجیب الله مزار جوړونه به افغان ولس او نړیوال ته یې د یووالي پیغام ورکړي. پکتیا ته د ښاغلي محب سفر په اړه رسمي اعلامیه کې بعضې همدونو ویل شوي چې نوموړي په هغه وخت کې د میشت 203 تندر قلو اردو څخه په لیدنه کې د دغه قلو اردو له مسؤلینو او سرتیرو سره اختر مبارکي وکړه او د هغوی ستونزې یې واورېدې. د ملي امنیت شورا د دفتر په رسمي پاڼه د ډاکټر نجیب قبر ته د حمیدالله محب د ورتګ په اړه څه نه دي ویل شوي. له ډېرو سره پوښتنه دا ده چې محب ډاکټر نجیب الله قبر ته د حکومت د یو جګپوړي چارواکي توګه او که د خپلې شخصي علاقمندۍ له مخې ورغلی. د چیپیلې په کابل کې د دې شورا د دفتر له بیان جج فیصل څخه همدا پوښتنه وکړه چې ښاغلی فیصل وویل چې په دې اړه نه پوهېږي. سیاسي شنونکي ناصر شفیق د چیپیلې ته وویل دا ناشونې ده چې ښاغلی محب دی د ولسمشر له سلا پرته په شخصي توګه د ډاکټر نجیب قبر ته ورغلی وي. ولسمشر غني په دې وروستیو کې له هرې خوا تر فشار لاندې دی او ان داسې انګېزه شته چې غني د خپل حکومت په دغه وروستیو دوره کې د ډاکټر نجیب الله له سرنوشت سره مخامخ دی. دوی غواړي په دې سره ځان ته نوي پلویان پیدا کړي، خو دا هر څه د ملت په خیر نه دی. ډاکټر نجیب له قبره د حمیدالله محب لیدنې په ټولنیزو شبکو هم پراخ غبرګونونه ښودل شوي. ډېره یې ستاینه او کړې او ډېری ځینو یې تشت مړ پالل بولي. د افغاني ولسمشر ډاکټر نجیب الله لور هیلې نجیب له ښاغلي حمیدالله محب څخه دغه کار څخه تود هرکلی کړی. میرمن نجیب په خپل ټویټر پاڼه کې لیکلي زه د ښاغلي محب او ښاغلي شمیم کټاوازي صاحب نه ډېره مننه کوم چې زما د پلار او زما د تره مقبرو ته ورغلی وو. خدای دې زما د پلار او د تره حق کې ستاسې دعاګانې قبولې کړي. خدای دې وکړي زموږ هېواد ته به دایمي سوله راشي، کور مو ودان. خو په خواله رسنیو کې دې موضوع ته په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازو محمود سیقل غبرګون خورا سخت برېښي. سیقل د چا نوم نه دی یاد کړی، خو پر خپل ټویټر کې لیکلي کله چې له هېواد عدالت ګټ وکړي نو د هېواد پلورونکي او وژونکي پر قبرونو د ګلونو ګېډې کېښودل کېږي. دغه پخوانی افغان چارواکي د خپل ټویټ په دوام دا هم لیکلی چې د بې عدالتي په شتون کې د دلغرګر او متعصب قوم پال هم مسلتګر ګڼل کېږي. پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله د 1996 میلادي کال د سپټمبر په 26مه هغه مهال ووژل شو کله چې طالبانو کابل ونیپا. طالبانو بیا وروسته د نوموړي او د هغه ورور شاپور احمدزی مړی د کابل فاریانا څلور لارې کې د خلکو د نندارې لپاره راځړولي ول. دوستانو د ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.